دیو مولانا صاحب موبایل کی داغه خبر اچارا ته و ورولی سوئی والله قسم بخره کرا ته سوق زر کرتی وئی چې د محمد رسول الله خبره دا الله د خبر نه وړاندې کا والله کيو من مو بدبخته د دې خبري ضرورت څه دی ای د خدای بندا امام مالک د جناب رسول الله دومره خیال د خوري ساتي چې لړم په نه مرداري تعالی دا جرأت چا درکو دا دومره بہادری چا درکړه وا زما د نبی خبره ا د رب العالمین خبرې دی کتی دی خبره ته زب تا ته وم چې حدیث قدسی په دې باغې باندې مونږ کیږي نه خو حدیث قدسی نسبت چا ته کیږي رب العالمین ته کیږي نصیبا خدای ته وګورئ او په موبایل باندې د ارچا بیانات موري سوال در تکوم زوانانو سوال در تکوم د اریوی خلینا ډیر ځان اوساتی ایمان بدر نه داسې اوچت کی لکه زنانه چې د وړینا وړونه ویختره اوباسی ایمان بدر نه واخلی د خپل علماي دیوبند دا غوی عقیده یاد ساتی علماي دیوبند الحمدلله د ادب په میدان کې مقابله نشتا د دعوت په میدان کې مقابله نشتا د تصوف په میدان کې مقابله نشتا د درس او تدریس په میدان کې مقابله نشتا او عزیزانو د جهاد په میدان کې مقابله نشتا او ان شاء الله د سیاست په میدان کې مقابله نشتا یاد ساتی علماء دیوبند د دې پیر معلوم دی د دې استاد معلوم دی یو چا بیان کولو وای ټیک د چې زما استاد دی لیکن زما په دې استاد کې ډیر بدعات دي اول به ول ماته قران زده کړي دا زما د قران انجینیر دی بے سمو د باد وی دکه بدعات دي سوال کوم دا سه علم د الله نه مغواړي چې د استاد د میخي ادب هم نه ساتي دا سه علم الله تم قبول نه دي اشرف علي تانوي رحمت الله له د استاد میخ روانه کړي دا علما ناستی دا غت سانیب قسم دې کومګه وشمارو پانی به امدا سے وانړو اشرف علي تانوي رحمت الله له د استاد میخ روانه کړي ډډي ډډي کی ور سره روان دي چار تویل اے اشرف علی تانوی رحمہ اللہ میخی نڈڈ تولی روانی آتے وڑان دی شا آتی رستو شا اشرف علی تانوی رحمت اللہ لے ورتوی دا زماد استاز می خدا مخکت زمانہ مخکت للم رات بید بخکاری گی او شات نظما شاتت للم رات بید بخکاری گی دا زمنگ دیو بندین دی بس چاکی ادبی دیو بندے دے چاکی ادب نہیں آسے دی وہی کہا